صدقه الفطر د اسلام د مهم عبادات څخه یو مالی عبادت دی. ګورې زکات ته موږ ورکوو، روژې نیسو، لمنځونه کوو. همدا شان په دغه عباداتو کې یو بل مهم عبادت مالی عبادت صدقه الفطر دی چې موږ او تاسو سرسایه هم ورته وایي دی. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر طهرة للصائم. دغه نبی علیه الصلاة والسلام دغه سرسایه یا صدقه الفطر لازمه کړې ده. دا د روژاتي دپاره د صفایي یو ذریعه ده. انسان خو عاجزه دی، په روژه کې د انسان د خولې څه داسې خبرې وځي چې روژې ته تاوان رسېږي، کله غیبت وسي، کله دروغ وویل سي. دغه صدقه الفطر چې په آخر کې د روژې ادا سي، بیا دغه صدقه الفطر د انسان د روژو د هغه کمزوري ازاله کوي او روژه بالکل صفا کوي. لہذا دغه صدقه الفطر یو ډیر عظیم عبادت دی، ډیر زیات فضیلت لري. شریعت مطهره دغه د ورکولو ډیر زیات تاکید کړی دی او ډیر ترغیب هم بیان کړی دی. نبی علیه الصلوة والسلام فرمایي اما غنیکم فیزکیه الله. پتاس کې مالداران خلق صدقه الفطر وکړي، د دې په ذریعه الله سبحانه وتعالی دغه روژاتیان چې مالداران دي الله دې صفا کوي. یعنی د دې په عبادت کې چې کومه کمزوري راغلی وه الله هغه لرې کوي، صفا کوي. البته فقیران په دې کې فیرد الله تعالی اکثر مما اعطى. الله سبحانه وتعالی فقیران ته دومره اجر ورکوي چې در غنیان در اجر زیات دی. ګورې اسلام څومره معتدل او انصاف والا دین دی. غنیان چې صفا سول، مسکینان مایوسه کیږي. نبی علیه الصلوة والسلام د مسکینان دپاره فورا د حل لار تلاش کړه او یې ویل چې مسکینان دا دین مایوسه کیږي نه، الله سبحانه وتعالی مسکینانو ته در دې ډېر زیات اجر کوي. قرآن کې الله سبحانه وتعالی فرمایي قد افلح من تزکا. مفسرین لیکي چې من تزکا څخه مراد من اعطى صدقه الفطر. په تحقیق سره هغه سړی کامیاب سو چې سرسایه ورکړل، صدقه الفطر یې ورکړي. علماء کرام لیکي، حضرت وکیع بن جراح رحم الله لیکي چې صدقه الفطر د روژو داسې ازاله لرې کوي لکه د لمانځه د کمزورۍ ازاله موږ په سجده سهو باندې کوو. په لمانځه کې چې یو کمزوري راسي نو بیا موږ سجده سهو وکړو، هغه کمزوري لرې سي. صدقه الفطر د روژو د هغه کمزورۍ ازاله هم دا رکب کوي لکه څنګه چې سجده سهو د لمانځه ازاله کوي، د کمزورۍ ازاله کوي. علماء کرام لیکي چې صدقه الفطر ورکول والا ته الله سبحانه وتعالی درې فایدې ورکوي. دته درې فایدې حاصلېږي. یو دا چې چا صدقه الفطر ورکړل، دغه صدقه الفطر د روژو د صفایي ذریعه ګرځي او د روژو د قبلېدو ذریعه ګرځي. دوهم دا چې دغه د کامیابۍ ذریعه جوړ شي، ځکه قد افلح کامیاب سو. د مؤمن کامیابي په دغه صدقه ورکولو کې ده. او دریم دا چې د دې په ورکول باندې د هر قسم سختی، خاص کر د آخرت د سختی څخه به الله تبارک وتعالی د خلاصي. لہذا معمولی عمل دی، تاسو لږ فکر وکړئ. صدقه الفطر په ذریعه باندې څومره الله سبحانه وتعالی زموږ روژې صفا کوي، څومره فایده رسېږي موږ ته. پکار دا دی هر مسلمان که توان ولري، مالدار وي، الله سبحانه وتعالی دته یو نعمت د مال په شکل کې ورکړي، هغه یې په ډېر مینه باید وباسي. او هغه کسان چې مسکینان وي پر ده باندې صدقه الفطر واجب نه وي، خو توان یې لري باید ورکړي. که نه لري الله سبحانه وتعالی ته دې صبر وکړي، الله سبحانه وتعالی دې ته دومره اجرونه ورکړي. فیرد الله تعالی اکثر. نبی علیه الصلوة والسلام فرمایي الله سبحانه وتعالی به دې ته دومره زیات ورکړي چې د غنیانو به هم زیات دې ته ثواب ورکړي. دا صدقه الفطر دا مهم عبادت دی او په روژه کې دا ورکول ډیر زیات ثواب لري. اصل کې خصوصا هم د دې اصل مهم وخت باندې موږ تاسو بحث کوو، خو کچیرې سړی یو محتاج کس په روژه کې وویني دا صدقه الفطر کولی شي، دا به د صفایي او د روژو د صفایي ذریعه ګرځي. الله دې توفیق راکړي موږ تاسو ته.